السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. یو ځل بیا تاسو ټولو ته په پرایم کیریئر کوچنګ اکیډمي افیشل یوټیوب چینل ته په راتګ باندې خوش آمدید. هر کله نن زموږ ټاپک دی ریلیشنشپ بټوین ډیفرنٹ سکیلز اف ټمپریچر. موږ څو سکیلز ویل؟ درې سکیلز. څو سکیلز؟ درې. یو چې کومه ده مونږ وایو چې ډیګري سنټیګریډ، بل مونږ ډیګري فارنهایټ او بل مونږ کیلوین. په ډیګري سنټیګریډ باندې مونږ دا خبره وکړه چې کومه آیس پوینټ دی دا 0 دی او کومه سټیم پوینټ دی سټیم پوینټ دی دا دی 100. ټوټل نمبر اف ډیویژن په دې څو وي؟ 100 وي. فارنهایټ باندې مونږ دا خبره وکړه چې آیس پوینټ 32 ډیګري فارنهایټ دی، ٹھیک شو، او سټیم پوینټ چې کومه دی دا څو دی؟ 232 کنه، 212 ډیګري فارنهایټ. ټوټل نمبر اف ډیویژن په دې باندې څو؟ 180. په کیلوین کې موږ دا خبره وکړه چې 273 دا آیس پوینټ او 373 دا سټیم پوینټ. ټوټل نمبر اف ډیویژن 100. دا خبرې موږ الریډي په پریویس لیکچرو کې کړې دي. ټیک ده. اوس سنټیګریډ به فارنهایټ ته څنګه اړو؟ فارنهایټ به سنټیګریډ ته څنګه اړو؟ فارنهایټ به کیلوین ته، کیلوین به فارنهایټ ته څنګه اړو؟ انټر کنورژن به دې څنګه؟ نو اوس راځو دلته په دې ځای کې زه وایم چې سنټیګریډ څه ته اړو؟ فارنهایټ ته اړو. ټیک شو. نو موږ به سمپل فارمولا استعمالو. داسې ښه ټي ډیوایډډ بای ان از ایکول ټو ټي ډیوایډډ بای ان. لکه یو ټمپریچر سکیل نمبر 1 او بیا په دې باندې آیس پوینټ څومره دی؟ سکیل نمبر 2 ته بځو، په دې باندې آیس پوینټ څومره دی؟ نمبر اف ډیویژنز په دې باندې به خبره کوو. ټوټل نمبر اف ډیویژنز په دې بل سکیل باندې څومره دي په دې باندې هم خبره کوو. نو سکیل نمبر 1 زه ډیګري سنټیګریډ اخلم. آیس پوینټ په ډیګري سنټیګریډ باندې څومره دی؟ 0 دی. ټوټل نمبر اف ډیویژن څومره دی؟ دا 100 دی. از ایکول ټو سکیل نمبر 2 ډیګري فارنهایټ ته ځم. آیس پوینټ په ډیګري فارنهایټ باندې څومره دی؟ 32 دی. ټوټل نمبر اف ډیویژن څومره دی؟ دا 180 دی. خبره باندې پوه شئ. جسټ ویلیوز مې پټ کړه. دا فارموله انتهایی اهمه فارموله ده، دا ځان سره نوٹ کړئ او په دې طریقه باندې تاسو هر څه کولی شئ، هر سکیل بل سکیل ته کنورټ کولی شئ. دا ستاسو ډېر په کار باندې راتلی شي. اوس ډیګري سنټیګریډ ماینس 0 نه ډیګري سنټیګریډ راځي. 100 په خپل ځای باندې از ایکول ټو ډیګري فارنهایټ په خپل ځای ماینس 32 په خپل ځای ډیوایډډ بای 180 په خپل ځای. ټیک شو. 180 دلته په ډیویژن کې دی چې د اکویلیټي نه دی خو راځي څه ته به راځي؟ اکویلیټي نه دی خو راځي نو دا به ملټیپلیکیشن ته راځي. ګوره دا دی خوا راولم، دلته ملټیپلیکیشن ته به راځي 180 ډیوایډډ بای 100 په خپل ځای ډیګري سنټیګریډ په خپل ځای از ایکول ټو ډیګري فارنهایټ په خپل ځای ماینس 32 په خپل ځای. 0 د 0 سره کټ شو. 9 دونی 18 5 دونی 10 نو 9/5 ډیګري سنټیګریډ. ټیک شو. 9/5 ډیګري سنټیګریډ از ایکول ټو فارنهایټ په خپل ځای ماینس 32 په خپل ځای. ټیک شو. اوس څه چل کومه دا ډیګري سنټیګریډ چونکې فارنهایټ ته اړومه نو فارنهایټ ویلیو راویسته غواړي. نو فارنهایټ په خپل ځای باندې پرېږدوئ او 32 چې دی خو راځي نو څه له به راځي؟ پلس له به راځي. ټیک شو. څه له به راځي؟ پلس له به راځي. نو دلته لیکم ښه چې فارنهایټ په خپل ځای باندې پرېږدوه 9/5 ډیګري سنټیګریډ په خپل ځای باندې پرېږدوه پلس 32. دا څه شی شو؟ دا تاسو سنټیګریډ څه ته واړو؟ فارنهایټ ته واړو. اوس ما سره کیلکولیټر دی. لیټ سپوز تاسو ته وایم چې ما له په سنټیګریډ کې چې کومه د ویلیو راکړې ده څومره ده؟ 0 ډیګري سنټیګریډ. لیټ سپوز چې دی یا د کوم چې 100 ډیګري سنټیګریډ ما راکړې ده. تاسو چې دا فارنهایټ ته واړوئ. څه ته واړوئ؟ فارنهایټ ته دغه واړوئ. انتهایی آسان دی که نه. جست دلته د سنټیګریډ په ځای څه پوټ کړئ؟ 100 پوټ کړئ. نو ډیګري فارنهایټ از ایکول ټو 9/5 په خپل ځای د په ځای پوټ کړئ 100 او پلس 32. ټیک شو. نو ډیګري فارنهایټ از ایکول ټو 900 ډیوایډډ بای 5 پلس 32. نو دا چې کومه دی تاسو څه کوئ؟ سمپلیفای کوئ. 900 ډیوایډ کوئ په څه باندې؟ په 5 باندې. ټیک شو. 180 راغی او پلس 32 سره وکئ 212. خیال دی 212 ډیګري فارنهایټ. نو ګوره چې کومه په سنټیګریډ باندې 100 دی سټیم پوینټ، نو په فارنهایټ باندې 212 راغی که نه د دې ریلیشن نه چې کومه ده داسې شو دا خبره ثابته شوه. خبره باندې پوه شوئ که نه؟ اوس سمپل همدا ریلیشن دی دا. ټیک شو. که فارنهایټ سنټیګریډ ته اړوئ ځئ راوباسي تاسو اوس د دې نه یار دلته ګوره دې ریلیشن ته دی نه ګوره خاص سنټیګریډ په خپل ځای باندې پرېږدوه
فارنهایت په خپل ځای باندې ماینس 32 په خپل ځای باندې بریکټ کې بند کا 5 په ډیویژن کې د خو کې ملټیپلیکیشن ته او د 9 په ملټیپلیکیشن کې خو ډیویژن ته ٹھیک شو نو 5 by 9 into Fahrenheit minus 32 اوس دلته وګوره که زه وایم چې فارنهایت دلته ما را کړی دی څو دی 212 دی که نه 212 نو په ډیګري سینټیګریډ کې دی ویلیو معلوم کړي دا موږ ته نه ده معلوم که نه نو ډیګري سینټیګریډ په خپل ځای باندې پوټ کوي 5/9 په خپل ځای باندې فارنهایت څومره دی 212 دی که نه ماینس 32 ټیک شو کلکولیټر داسې در سره دی وایي کوي شابی اول داسې چلو کوي چې دا کلکولیټر دی نو داسې وکړئ چې 212 ټیک شو ماینس 32 از ایکول ټو 180 راغی ټیک شو دا اوس ضرب کوي د 5 سره ټیک شو 900 راغی اوس یې ډیوایډ کوي په 9 باندې څه باندې 9 باندې ډیوایډ کوي 100 راغی خبره باندې پوه شوئ که نه څه شی راغی 100 یس نو دې نه دا خبره ثابته شوه چې لکه زموږ کیلکولیشن بالکل ټیک دی ډیګري سینټیګریډ کې تاسو سره څه شی راغی 100 دا راغی نو ټمپریچر سکیل کنورجن مین چې کوم فارموله ده هغه دا ده دا تاسو ته په یاد نو بس ټي ټي فارموله ورته وایي ټي ټي ډیوایډډ بای ان از ایکول ټو ټي ټي ډیوایډډ بای ان او بله خبره انتهایی اسانه ګوره که لیټ سپوز هم چې لکه سینټیګریډ څه ته بدلوم کیلون ته بدلوم څه ته بدلوم کیلون ته very much easy centigrade minus 0 divided by 100 ٹھیک شو دلته اوس د کیلون ویلیوز پوټ کا سیکنډ نمبر سکیل چې کوم اوس کیلون دی ٹھیک شو کیلون آیس پوینټ په کیلون باندې څومره 273 وکنه 273 او ټوټل نمبر اف ډیویژن څومره 100 وکنه اوس خدای انتهایی آسان شو آسان پس باندې شو ګورئ زه دا سایډ لږ میټاوم دا سایډ چې کومه دی معمولي غوندې درس ورکوم ښه دا به تاسو سره نوټ کړي یاسې ما که نه نوٹ کړی نو نوټ یې کړه یارانو دا ګورې اهم دي 100 د 100 سره کینسل کړه سینټیګریډ ماینس 0 سینټیګریډ از ایکول ټو کیلون ماینس 273 کیلون په خپل ځای باندې پرېږده او سینټیګریډ په خپل ځای چې دی خو راځي پلس لبه راځي 273 دا چې کومه ده تاسو سره څه شی شو کنورجن راغی ګورئ دلته اوس که سینټیګریډ زه وایم چې ما سره څومره دی لیټ سپوز سټیمپ اخوا چې مو خبره کړې وه خیال لري آیس پوینټ په سینټیګریډ باندې څومره 0 ډیګري سینټیګریډ که نه دلته 0 پوټ کړه کیلون څومره راغی 0 پلس 273 نو کیلون از ایکول ټو 273 کیلون راغی خبره باندې پوه شو که نه نو یو څیز چې کله سینټیګریډ نه کیلون ته بدلې دا یاد وساتئ نو ډایرکټ ورسره 273 جمع کوئ لکه زه وایم چې لکه 37 ډیګري سینټیګریډ د انسان د جسم نارمل ټمپریچر دی دا کیلون ته وړه لکه 273 ورسره جمع کړه که نه نو ګوره کلکولیټر به راوالي او دلته بسې چلو چې 37 پلس 273 دا سره څه شی راغی 310 راغی میبي 310 ډیګري فارنهایت تا سره دا راغی ساري کیلون 310 کیلون تا سره راغی خبر باندې پوه شو که نه 310 کیلون تقریبا 310 کیلون اخیستی شئ ځکه په دې کې اوس مونږ داسې نشو کولی چې لکه فرق دی ښکته به اوکې 310 کیلون اخیستی شئ که سینټیګریډ واپس کیلون ته اړوئ نو ګوره سینټیګریډ په خپل ځای باندې پرېږدوه ټیک شو کیلون په خپل ځای باندې او دا به چې دی خو راځي ماینس 273 به راځي سینټیګریډ ټیک شو که کیلون تا سره څومره دی کیلون تا سره چې کومه دی لیټ سپوز زه ویم چې آیس پوینټ په دې باندې 273 دی که نه کیلون رپورټ کړه 273 ماینس 273 په خپل ځای باندې ډیګري سینټیګریډ 273 نه 273 0 راغی که رانغی نو یس 0 ډیګري سینټیګریډ تا سره چې کومه دی دلته ټمپریچر په سینټیګریډ کې واپس 0 راغی ټیک شو اوس تاسو ته دا ټاسک در کوم تاسو د پاره چې کومه دا کار دی که دا ویډیو واپس ګورئ که سم کوئ تاسو داسې چلو کوئ چې کیلون څه ته واړوئ فارنهایت ته واړوئ او بیا فارنهایت واپس څه ته واړوئ کیلون ته واړوئ دا وکړئ شاباش هیله لرم چې په دې کې اوس ګران څه شته نه ځکه چې ټمپریچر سکیل تاسو بالکل لټ په لټ کو او سکیل کنورجن څنګه کېږي په دې باندې تاسو ډېرې خبرې وکړئ نو داسې ګران به پکې هیله لرم څه نه وي مزید داسې ویډیوز لپاره تاسو زموږ چینل لایک کړئ سبسکرایب کړئ او خپل ملګرو سره دا شیر کړئ کوم ځای کې څه مسله دغه مسله تاسو موږ ته په کمنټ سیکشن کې وایي انشاءالله موږ غواړو چې خپل سټوډنټس چې کوم دی دا موټیویټ کو دیو ته چې هر رنګه فیسیلیټي ده د برایم کیریئر کوچنګ اکیډمي شیرینګل د طرف نه دیو ته باقاعده دا سهولت میلاو شي انشاءالله پر روان یو نوي لیکچر کې به بیا میلاویږو تر هغه دمه خپل خیال ساتئ خپل کار کوئ فوکس وکړئ د کې ام سی کیوز نه لرو بسئ بل د مسپاره الله پامان